د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی ویل دی چې کابلي ولز د پاکستان آزاد او ورستو د ملک تحفظ او سلامات کې غوړه کردار لوبول دی د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی د خیبر زیلی دوره هم کړي نور تفصيل رکوې محمد الله خان افریدي وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان نن د باجور نه پس د زلخېبر تحصیل جمروت شاکس لیوی سنټر اولنې سرکاري دورو وکړله وزیر اعلی خیبر پختونخوا په دیموکه باندې د شاکس ډی آر سی یعنی ډیریکلیزیشن سنټر مینه هم وکړه او په دیموکه دوی ته سکیورټی فورسز د دې په حواله سره بریفنګ هم ورکړو وزیر اعلی خیبر پختونخوا په جمروت شاکس لیوی سنټر ډی ریکلیزيشن سنټر د دو دورې نه پس دوی په شاکس لیوی سنټر کې رجول کرښي یو پروګرام کې هم غډون کړو په دیموکا د سکیورټی فورسز او ځيلي انتظامی افسرانو نه علاوه کبیلی مشرانو هم په دې پروګرام کې غډون کړي وو و شاک اس لیوی سنټر ډی ریکلیزيشن سنټر کې راجو کلیشو بي په دې پروگرام کې کبيلي مشرانو وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان او اي جي اف سي نارت راحت نسيم له د انزیمام په لړ کې او دغه سي د سي مې ستونزې بیان کړې وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان په دیموکا په پروګرام کې کبیلي مشرانو ته وویل چې په خیبر پختونخوا کې زمکرشوي فاټا او پاټا د پنځو کالو لپاره د هر کسمه ټیکس نه آزاد ده واپر بڑے مسئله دې کړل اللهم الله فاټا راتکړه یې او نو پاټا موږ به تاسو ته ریډ دیږو تاسو لپاره سکول جوړوي تاسو لپاره هسپتال جوړوي وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان کبیلی مشانه تا اویر چی جرګه سیستم به هم دغه سی جریسا تلشي او په دې کې به مونږه هیڅ قسمه ګوتی نه وو وزیر اعلی خیبر پختونخوا دا هم ویل چې د قبایلو سیمو د پسمندګي د لریکولو د پاره به 2.1 سل شل اربه روپې سالانه امداد په هر صورت کې ورکولې شي د ویل چې د پی ټ آی په حکومت کې به په قبایلي ازلا کې ریکارډ تر کیاتې کرونا کولې شي او د قبایلي ازلا انفراستراکچر بیا جوړول د دوی په بنیادي ترجیحاتو کې شامل دي محمود الله خان افریدی سونو اف ام نت ورک خیبر